نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم سورة الكوثر دیرشتم پارا ابتدائی آیاتنا دی دی سورة الكوثر وی ذکچی پدی سورت کی دا حوض کوثر ذکر دی دا سورت مکی سورت دی دا نبی علیہ السلام دا ہجرت اولان دی نازل دی اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا یوصل اتم نمبر دی دا نزول پلحاظ سرا دا سورت پنزل لسم نازل دی دا دی سورت دا مخ کی سورت سر ربط او مناسبت دا دی چی پا مخ کی سورت کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکالیف دا کافران و منافقان و طرفنا بیان شو اس پدی صورت کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تسلی ذکر کی شان نزول دا دی صورت داتی دی حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی یو پیرا نبی علیہ السلام سرمنگ پا جماعت کے ناس چی پدی وقت کی نبی علیہ السلام باندی بیہوشی راغلا سو وقت بعد نبی علیہ السلام چکل ہوش کی راغی دا سورت الاسطل شروع کل انا اعطیناک الکوثر بیا تپوسو کتاسو پیجنی چی دا کوثر ستوئی وی منگوتوی اللہ ورسولہ اعلم اللہ دا غفی غمبر خفی یہ منگ نفی بیا نبی علیہ السلام کو فرمیل دا کوثر دا پا جنت کی او حوض دی دا با زما امت تا ملاوی گی زما امت دی با دی حوض کوثر نا اوبس کی پا دی حوض کوثر جکم لوخی پراتی اغا با دمر ڈیری لکد اسمان ستوری بیا نبی علیہ السلام مفرمائل چیز خلق با دی حوض ترازی اوبس کی فرشتی با دی من کی حوض تبینه دا پریدی وی زبا تپوسو کم چی دا تاسو ولی من اکرل وی فرشتی با دا جوابو کی چی تکل دا دنیا نراغلی نو دی ستا دن پری خو دیو دی بل دن اختیار کردو نو لہذا دی با دا اوبنس کی نو اللہ جل شانہو دا سورت نازل یو مشرکو پا مکہ مکرمہ کی چی داغنو معاذ ابن وائل دا نبی علیہ السلام دیر گستاخو دی کافر با نبی علیہ السلام پا چی خبری کو او دا نبی علیہ السلام کو نارین اولاد نو لوریانی بی سلورو زامن دریولی کے نام آشموالی کی وفات چیو دی کافر بوی چی دی وفات چی نباز عرص بے ختم شی نبی علیہ السلام بے یادو چی دی لرسی بس خبر بے ختم شی نو اللہ جل شانہ پا دی صورت کی دد تردیدو ان شانئک هو الابتر دا کافر وی چستا نسل بختم شی استا بچی بختم شی ذکر لوریانی دی اختا بختم شی زامن خوشتنا نستا نسب بختم شی دا دی کافر نسب ختمی گی دی با دا سرسو بیادت یادینا و مغشانو شد عاص ابن وائل کافر دا سرسو پیجنینا او نبی علیہ السلام چطول مسلمانان پیجنی و ایمان پی لری او صفتون بیان اللہ پاک دا کافر جوابو بل پدی صورت کی
یو آیت دی فصلی لربک وانحر. د دې آیت نه غیر مقلدین استدلال نسی چې دین مراد دادی چې لاسونو پسې نه باندې شته نامه باندې مګدا دلته حالانکه دا خبره دې صحیح نه ده ځکه دلته راځي فصلی لربک منذ کد خپل رب وانحر د نحر نه مراد قربانی ده. نحر قربانی ته وایي نحر دې ته نه وایي چې لاسونه دلته ګدا او د لاسونو یې د پارا حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ فرمائی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وضع یمینه على شماله تحت السرة ویمان نبی علیہ السلام قلیدو اغا منز کو او لاسونے دنامے لاندی خودی سنت عمل دار. او بل حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی کہ سنت دادا ان من السنت وضع الكف على الكف تحت السرة. سنت طریقہ دادا کہ ورغوی دی پدی ورغوی کی دا خود نامے لان دی سنت دادی. او په یو صحیح حدیث کې دا نشته چې نامین دلته پسینه لاسونه کدا سینه باندې لاسونه خودل د پاره یو صحیح حدیث او نه په مذاهب اربعو کې داشتا سینه بارک د نارینو صحیح حدیث نشته چې نارینه د زنانو مسله جدا ده. د زنانو مونږ د پستر بنا دی او د امت اجماع ده چې د زنانو ستر پدې کې چې د پسینه لاسونه دي نو دا غي دا لاسونه د سینې خودل د په اجماع ثابت دي. د دې نه د آیت نه استدلال د دې درو د مانزه د نامې د سینې خودو لاسونه استدلال صحیح نه دي. نو فرمایي ان اعطیناک الکوثر بیشکا من درکړې تا ته کوثر حوض کوثر الله پاک دې موږ او تاسو ته نصیب کړي. فصلی پس منس کوا تفسیر جلالین لیکي چې کوم منس کوا د غټ اختر د ورځې د اختر منس کوا منس دا مراد لربک د خپل رب وانحر او قربانی کوا. یو نحر دی بل ذبح ده د اوخ نحر دی او د غوا میخي ګډه چيله ذبح ده. عرب عموما اوخان نحر کوي الالی اوخان ناغا ولاړی په دې مړی کې وې دې ته نحر وې نظر ته ذکر شي چې وانحر او قربانی کیږي دا د غټ اختر په ورځ کېږي نو منظم د اختر دی او قربانی د اختر ده نو ته پکې دا ځان مرو باسا چې دلته نه پر لاسونه خودل. ان شانئک هو الابتر بشک دشمن تا چې دی اغا بے نام او بے نخیل دی کافر وی چې ته ختم شو زب پاتې شو الله وی تا دشمن به ختم شي او تا ذکر به قیامت پوری ترکمه چې الله پاک ذکر کیږي او سره د نبی علیہ السلام ذکر هم کیږي.